भगाओ रिजन को ताकि सेट पर फॉर्मेट से तो आजान डकीगी जबरदस्त लाउर कार की मिलावीगी वो लसम लमर दुकान ले मैं आजान और दो आजान सरा पावाज दफ़ फजल वेद लाउर कार दिली दरवाजा पता याद ना रही उधर मिल गया
जान खान सरा मेरा भी पता याद रही लसम नंबर दुकान है मैं जान खान सरा Yeah.
تنگون کزانو دشان او دوڑان دی دال لاو پوری کاری اے نگان پیاس اے نگان پاسو رگا یو زوان او دوازوی او دباچا پلے روزخار ملک بادشود بنا سی بار
ಕರ್ ದೌರ್ ದನ ನನ್ನ ಒಪ್ಪಟ ಒಪ್ಪಟ ಈ ಶುರುಗಳ ಬುಗ್ದನ ثابت کئی او دې لکه موجود نه سه سره د نور مرګرو ټول نمونه سره دې Thank you.
ناس جنې شول را پورتا او با فکر چې بازوای ما زدا جنی ویل قاضی صاحب دا غل دے او گورا غل دے ہی رینشتا دی اللانا ایرد پغلائی مد کورا تک دوری او پزنگل کی امد دسا بندیوانا السلام علیکم دوستانو دا البم تاسو ته دا پښتو اولد سانګ ٹی وی نه وړاندې کیږي والسلام دلی دروازہ کی میرے گول لسم نمبر دکان کے دوا جان سرا اور میں جان خان سرا Thank you.
او غبي کی دا کار دا ګور د زبانی Thank you.
فرق زد سرنو او خلق دولی خبردار کغان Yeah.
दे
چلاندی وجید مولانا کی نہ کنجری واخذ من چوری دی پی جنما ہائے پی جنما ٹوند موڑی دی رزقی خرچ کی اخذ دی ریڑی دی پی جنما ہائے پی جنما ٹوند موڑی دی
ټول پګاړه دي ګرځي دلې مشالیا ورمه خيرونه زمغمه دي شمغدا او خيرونه